بسم الله الرحمن الرحیم رازو کنټرول پنل تا نن د مایکروسافت ونډوز د عملی کار چې دی اخري ورځ ده او د نن په درس کې به ان شاء الله په ونډوز ډیفندر فایروال باندې خبرې کوو او ورسره ونډوز موبیلیټی سنټر او ورک فولډرز باندې خبرې کوو. دلته ما نه په دې یوزر اکاونټ کې پرون ورځ یو آپشن پاتې شو چې هغه ډېر مهم مهم خو ډېر زیات دی خو هغه کم چې زیات مهم دی هغه باندې مونږ خبرې دلته چې تاسو په دې یوزر اکاونټ باندې کلیک وکړئ دې نه مخکې چې نور نوی درس وایو په دې باندې زه خبرې کوم تاسو سره. لیکلی دی کریئټ ا پاسورډ ډیسک ریسیټ ډیسک. کله کله داسې کېږي چې ما نه زما د کمپیوټر پاسورډ له هېرې ووځي که نه هغه صحیح ده چې طریقې ډېرې دي. ما اوس یو سی ڈی ونډوز یو درس جوړ کړی یوټیوب کې سره چې ته څنګه کولی شي درې دخو کې خپل د کمپیوټر پاسورډ له منځه یوسي چار رقم کمپیوټر پاسورډ اوسي که ونډوز 7 اوسي 10 اوسي 8 اوسي دا ټول ته پاسورډ ختمولی شي په هغه سیډي کې مې طریقه ښودلې ده. خو بعضې وخت بعضې کسان وایي چې استاد زه غواړم د خپل فلش ما سره یو اضافه فلش دی دا ریسیټ ډیسک جوړ کړم په دې معنی که ما نه پاسورډ یاد اوځي د دې په واسطه اوس شم کولی شي زه خپل کمپیوټر ته داخل شم. دا فلش ته زه دا کمپیوټر سره وصل کوم دا فلش مې کمپیوټر سره وصل کړ. اول راځم دا فارمټ کوم دې کې مې ونډوز رایټ کلک مې وکړ فارمټ ته راغلم دا زه فارمټ کوم. نو چې کله دا فارمټ شي هغه نه وروسته تاسو کولی شئ دا په حیث د ریسیټ ډیسک استعمال کړئ. ریسیټ څه ته ویل کیږي د پاسورډ ختمول یا اولی حالت راوستل ته ریسیټ وایي. ګورئ اوس راغلم دلته کنټرول پنل ته راغلم کنټرول پنل ته چې زه راغلم دلته مونږ سره یوزر اکاونټس دی دلته راغلم راځم دې آپشن باندې کلک کوم کریئټ ا پاسورډ ریسیټ ډیسک په دې کلک کوم. چې که چیرې ستاسو کمپیوټر کې فلش نه ګوره د فلش لر کوم دا کار نه کوي چې اوس نیکسټ باندې کلک کوم ما ته میسج راکوي وبخئ زه بیرته راځم په دې کلک کوم ګور میسج راته راکړه ستا کمپیوټر کې فلش نشته دی وایي. نو زه څه کوم دا مې وصل کړو بیرته د سر نه اوس په میسج نه راکوي دې باندې مې کلک وکړو اوس ګور میسج رانه کړو راغلم نیکسټ مې کلک کړو نیکسټ یې کلک کړو هغه فلش خپله دلته اخلي انتخابوي که یو فلش وي که لس فلش وي ته به انتخابوي دا د چې انتخاب کړو بیا به نیکسټ باندې کلک کړي په دې خاطر باندې چې داسې نه شي چې سبا کم څوک رهی شي زمونږ د کمپیوټر پاسورډ هغه لرې کړي او هغه بل څوک اوسي ما ته وایي که چیرې ته د دې کمپیوټر اصلي صاحب اونر یې خیر دا اوسنی پاسورډ یې مونږ ته ولیکه چې مونږ پوه شو چې ته د دې اونر یې او ته دا کمپیوټر استعمالوې داسې نه چې بیګانه کس رهی شي دا کار وکړي او سړی خبر نه وي پاسورډ کمپیوټر ته ننوځي. زیاتره وخت کمپیوټر چا نه خلاص پاتې کیږي نو زه ورته وایم چې هلکه ما ته پاسورډ یاد دی څه شی دی پاسورډ 3 2 1 زما د کمپیوټر پاسورډ دی نیکسټ باندې کلک کوم نیکسټ باندې چې کلک وکړو یس انتخاب کړه اوس وګوره کریئټنګ ا پاسورډ ریسیټ یا ریسیټ ډیسک ما ته لږ صبر وکړه مونږ تاسو ته ریسیټ ډیسک جوړو پروسه تکمیل شوه پروګرس 100% کمپلیټ فقط نیکسټ باندې کلک وکړه او فنش صحیح شو دا کار وشو اوس زما فلش چې دی ریسیټ ډیسک شو هماغه فلش دی فقط یو فایل پکې راغلی ډېر 2 KB فایل دلته وګوره. نو زه څه کوم خپل کمپیوټر لاک کوم اے لاک څنګه کیږي ونډو لوګ کی باندې بکلیک کوي او ایل بکلیک کوي لاک کیږي مطلب مې دغه دی وګورئ تاسو چې دغه بټن باندې کلیک کوي او ایل باندې کلیک کوي ستاسو کمپیوټر لاک کیږي. دې په باره کې مونږ خبرې کړې وې. نو کوم کسان چې دا ویډیو ګوري تاسو ته خپل د سکرین کې معلومیږي خو کوم کسان چې دا یوټیوب کې دا ویډیو ګوري هغه ته نه معلومیږي. نو تاسو مطمئنه اوسئ چې دا کار کوم کار مونږ کوو دا حقیقت لري ځکه چې هغه سکرین ریکارډ کې نه راځي. نو ګورئ ما کمپیوټر لاک کړ تاسو ته دلته دا اوس معلومیږي چې ما لاک کړ خو ویډیو کې نه ریکارډ کیږي. دا نو په دې خاطر مې ویل چې کوم کسان د یوټیوب نه دا ګوري هغې دې مطمئنه اوسئ چې دا ریکارډ کې راغلی دلته اوس وګورئ ما نه پاسورډ غواړي پاسورډ غواړي که نه غواړي. د مثال په طور زه شپږ میاشتې چېرته تللی وم شپږ میاشتې بعد راغلم اوس یا یو دوه ورځې بعد پاسورډ مې له هېره ووت پاسورډ چې لیکم اسد زما په نظر باندې پاسورډ اسد و انټر کلک کوم وروره پاسورډ غلط دی ستا. دلته ګورې لاندې یو آپشن دی لیکلی ریسیټ پاسورډ که چیرې غواړې پاسورډ دوباره ختم کړي پخوانی پاسورډ حالت دی واړې نو دې آپشن باندې کلک کړه. دې آپشن باندې چې کلک وکړم دلته کله چې تاسو ونډوز انسټالوئ تاسو نه درې سواله کوي
هغه درې سواله کوي تاسو به جوابونه ورکوي. هغه څه دپاره استعمالېږي که چېرې تاسو نه پاسورډ یا د وځي کمپیوټر تاسو نه هماغه درې سواله چې تاسو ورکړي وو جوابونه پوښتنه کوي. که جواب هم ورکړه کمپیوټر پاسورډ تاسو کولی شي بدل کړي، او که جواب ورنه کړه نه شي کولی. زه ورته وایم چې یار دا طریق دا سوالونه جوابونه مان له هېره وتلي دي. ګوره لاندې دلته یو بل آپشن لیکلی، یوز ا پاسورډ ریسیټ ډیسک انسټیډ. د دې په ځای ته غواړي چې پاسورډ ریسیټ ډیسک استعمال کړي، یو اس بي چې تا ریسیټ کړی وو هماغه استعمال ریسیټ ډیسک دې جوړ کړی وتم. بالکل په دې چې کلیک وکړه ګوره دلته هماغه آپشن راغی، پخوانی آپشن فلش مو وصل دی که نه. که فلش وصل نه وي دا کار نه کوي. نیکسټ باندې مو کلیک وکړه هغه فلش پیدا کړه. چې هر فلش اوسي هماغه به انتخابوي. بیا به نیکسټ باندې کلیک وکړي ما ته وایي ټایپ ا نیو پاسورډ، ټایپ ا نیو پاسورډ اگین. چوندی کې هماغه فایل موجود دی که نه، او کمپیوټر پوه شو چې زه خو اصلي صاحب دی د کمپیوټر یم، ځکه هغه ریسیټ ډیسک پاسورډ هغه مته ورکړی، فلش پکې ورکړی دی. مخکې چې هر څه پاسورډ زه اوس څه ورکوم، پاسورډ پاسورډ ورکوم اے بی سی ڈی، اے بی سی ڈی پاسورډ مته ورکوم. پاسورډ هینڈ کې شي نه لیکم، سپیس مې ورکړ، نیکسټ مې کلیک کړ، پاسورډ زما څه شو ریسیټ شو. کمپلیټینګ د پاسورډ ریسیټ ویزلټ، فنش کلیک کړ. اوس زه دا کینسل کوم، بیرته زما مخکې پاسورډ شي درې دوه یو کنه، زه اوس لیکم اے بی سی ڈی، انټر کلیک کړه، کمپیوټر ماته خلاص شو کنه. نو دا ډېر یو مهم آپشن دی که چېرې تاسو نه کمپیوټر پاسورډ له هېره وځي، دغسې یو ډیسک ورته جوړولی شي. دا یو کی بی سایز نیسي، یعنی یو ایم بی نه ډېر کم دی. یو فلش اضافه فلش سره وشي همیشه تاسو یو ریسیټ ډیسک ځانته جوړ کړي، جبکې یو مصون ځای کې کې دی چې پاسورډ هم د یاد وسي، دا بیرته ته خپل حالت ته راوړي. اسانه طریقه یې دا ده. نو دا آپشن ما نه له هېره وتلی او چون مهم معلومات ورکړي چې دې درس کې تاسو ته اول په دې باندې کار وکړم. بلې لیکلې ونډوز ډیفینډر فایروال. کله چې تاسو کمپیوټر کې ونډوز 7 استعمالوي انسټالوي، هغه سره خپل انټي وایرس راځي په نوم د مایکروسافت سکیورټي اسینشل. ډېر ښایسته انټي وایرس دی. هغه څه کوي، پیسې در نه اخلي، فقط انټرنیټ نه اپډیټ کوي، وایرس ختموي. ونډوز 8 او ونډوز 10 کې د ونډوز ډیفینډر په نامه باندې انټي وایرس راځي. هغه د مایکروسافت کمپنۍ د خوا ته نه وریفای شوی، یعنی تایید شوی انټي وایرس دی. زیاتره کسان پیسې نه لري، وایي استاد زما کمپیوټر کې وایرس راځي، څنګه وکم څنګه ونه کم. ستا کمپیوټر که چیرې ونډوز 10 اوسي هم انټي وایرس لري، که ونډوز 8 اوسي هم انټي وایرس لري، ضرورت نه لري بازار نه انټي وایرس واخلي، پیسې ورکړي. نو ته کولی شي هماغه آن کې او استفاده ترې وکړي، فقط انټرنیټ سره وصل کوه چې اپډیټ شي. اوس همدغه انټي وایرس زموږ په کمپیوټر کې یو فایروال لري. فایروال څه ته ورکیږي؟ د اور دیوال ته. فایروال دې دپاره استعمالیږي چې نامعلومه کسان یا هکران زمون کمپیوټر ته داخل نشي، یا وایرس زمون کمپیوټر ته داخل نشي. نو فایروال من جوړو د اور دیوال. د دې وظیفه څه ده؟ دا فلټرینګ کوي. فلټرینګ څه مطلب؟ کم ډیټا چې ان کیږي زمون کمپیوټر ته، کم معلومات چې زمون کمپیوټر نه اوټ کیږي، دای چک کوي چې دا خو به موزر ډیټا نه وي، زمون کمپیوټر ته خطر خو به نه جوړي. که چیرې خطر ورته جوړي نو ماته میسج راکړي، ورو چې دا فلش ته خلاص کړي، فلش کې دغه فایل خطرناک دی، دې ته متوجه اوس. اوس د مثال په طور باندې تاسو څه ګورئ؟ زه دلته راځم کمپیوټر ته راغلم. دې ځکه ما سره یو سافټویر دی، دلته ما سره آفس 2019 دی، کې اوس کراک دی. هغه کراک خطرناک دی زیاتره وخت چې زه کمپیوټر ته کوم. ګورئ زه چې کله دا خلاص کړم، دلته یو میسج ماته راکړي د انټي وایرس، دا مې خلاص کړو. خو دلته کېدای شي مخکې نه میسج راکړی راته. نو دا ګوره، دا میسج دا مې بند کړی بیرته. زه بیرته باک ځم، په دې باندې ډبل کلیک وکړو. دا میسج شون مخکې نه راکړی، خو دا ګوره دا میسج راته راکړی دی. د 12:28 دقیقې تیرې وي، دا ګوره 12:28 دقیقې تیرې، دلته ماته میسج راکړی دی. په دې کلیک وکړه، څه میسج دی؟ څه وایي؟ ټریټ فاوند، ستا په کمپیوټر کې مونږ وایرس پیدا کړو. څه شی دی وایرس؟ دغه فایل چې ما خلاص کړو، دا فایل ان فعال هم دی، او بله خبردار چې ډیر خطرناک دی. هاي کوالټي شی دی، هاي دی، ډیر خطرناک دی. نو ماته وایي ګوره هغې هغه کو، که چیرې ته غواړې چې دا مثلاً مونږ ورته اجازه ورکړو، ته مطمئنه چې خطرناک فایل نه دی، وایرس نه دی، کمبل شی نه دی، دا به انتخاب کې سٹارټ اکشن باندې کلیک کړه. دن وروسته چې تک هغه فایل خلاصې، کمپیوټر سره کار نه لري، ځکه چې تا ورته په نښه کړه چې دا مشکل نه لري. که ته وایې چې نه دا ریموو کړو، کمپیوټر ختم، وایرس انټي وایرس ختم کړي، وایرس دی که نه، وایرس دی، انټي وایرس ختموي، ضد د وایرس ختموي، زه ورته وایم چې نه یاره دا الاو کړه، پرېږده، سٹارټ اکشن باندې کلیک وکړو، یس به انتخاب کړو. دن وروسته دې فایل سره ګوره هغه ختم کړه، ته ګوره دې نه مخکې چې مونږ هغه هغه ختم کړو نشته دی، ځکه هغه وایرس وو. نو اوس چې ما ورته ویلی چې الاو که دا اجازه ورکړه، زه ګوره په دې کلیک وکړمه، هغه بیرته اجازه ورکړې راغلی دی.
او کچې ریموف کړل کدا به ختمه ایستل کمپیوټر نه. نو دا چی شی دی؟ دغه خپل د دې انټي وایرس فایروال دی. فایروال زیاتره وخت چې کله دوه یو شبکې سره توصل کیږي، ګور داز کانټینټل یو شبکه ده، کزې دې ځنه غواړم بل شبکې سره وصل شم، یو بل نتورک سره وصل شم، فایروال اغل ته فعالیت کوي، کوم ډیټا چې هغه نظام کمپیوټر ته داخل کیږي نو اول دای چې کوي درګه چې مشکل خو پکې نشته، نه یې که مشکل پکې ماته میسج راکړي چې دا شی مشکل لري اجازه ورته نه ورکوي. نو زیاتره وخت تاسو دوه کمپیوټر خپل منځ کې وصل کوئ، که چیرې ستاسو د کمپیوټر فایروال آن اوسي فعال اوسي هغه کار نه کوي، نیټورک کم کسان چې نیټورک کار کوي دا خو ستاسو درس نه دی، پورته درس دی بیا هم. نو که چیرې ته غواړې چې وګورې چې زما کمپیوټر کې فایروال فعال دی که نه دی، همیشه به ستاسو کمپیوټر کې فایروال فعال اوسي، د اور دیوال چې هر شی داخل دی و نه شي وته. دلته وګور ماته وایي شي ستا پرایویټ نیټورک شخصي نیټورک هم فایروال آن دی او ګیسټ یا پبلک نیټورک هم ستا فایروال آن دی، یعنی څوک نه د پرایویټ نیټورک طریق نه نه د پبلک نیټورک طریق نه کولی شي چې مضر شیان ستا کمپیوټر ته نامعلومه کسان راولیږي، مونږ فعال استو مونږ چک کوو خاطر جمع اوسو. که چیرې غواړې نه دا بند کوي، کور دلته مونږ سره آپشن دی لیکلی ټرن ونډوز ډیفینډر فایر وال آن اور آف، په دې به کلک په دې هم کلک وکړو یس انتخاب کا، ګورې دلته راغلم دا مې ټرن آف باندې کلک کړ، دا مې ټرن آف کړو، ام مې پرایویټ نیټورک فایر وال ټرن آف غیر فعال کړو، ام مې پبلک دا دواړه مې غیر فعال کړو، اوکې کلک کا، ګور دا غیر فعال شو، صحیح شوه غیر فعال شو. نو ما ته وایي ګوره چې اصلي که چیرې ته غواړې چې ریکومینډډ سیټنګ استعمال کړې، ریکومینډډ په دې معنی چې ټوله دنیا استعمالوي د کمپنۍ خو ته نه مایکروسافټ خو ته نه هغه پیشنهاد شوی تایید شوی، هغه دا چې تاسو باید فایروال همیشه فعال وساتئ. که چیرې فعال کوئ راځئ په دې باندې کلک وکړه، اے په دې مې کلک وکړو، په دې مې کلک وکړو، ټرن آن ټرن آن، اوکې دا څه شو بیرته فعال شو. بله خبردار، زیاتره وخت چې تاسو فایروال په کمپیوټر کې فعال اوسي، یو سافټویر چې د نیټورک طریق نه بل کس اکسس کوي هغه کار نه کوي. لکه څنګه که چیرې ته غواړې وګورې چې کوم پروګرامونو ته ستاسو کمپیوټر اجازه ورکړي چې د نیټورک طریق نه یو بل سره ارتباط ولري، یعنی وشي کولی ارتباط ولري سره یا استعمال کړي، دلته ګورې یو کمانډ لیکلی الاو اپ ان اپ اور فیچر تھرو ونډوز ډیفینډر فایر وال، په دې کلک دغه آپشن دغه پروګرامونه چې ګورې تاسو دې ته ونډوز فایر وال خپله اجازه ورکړي کولی شي چې ستاسو په نیټورک کې یو بل سره وصل شي، یعنی استفاده وکړي. ګوره ریموټ اسسټنټ دی پکې، نور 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 خدای والا سافټویر دی، دا اجازه لري کولی شي اکسس کی. د مثال په تور تاسو ګورې زه غواړم خپل د کمپیوټر نه د قاری صاحب هدایت کمپیوټر ته داخل شم، دلته موږ سره یو آپشن دی په نوم د ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن، چې دغه په واسطه کولی شي د دې کمپیوټر ته زه داخل شم. څنګه داخلیږم؟ رازم دلته سٹارٹ مینو ته دلته لیکم ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن، دغه پروګرام مې خلاص کړ، پرې مې دام چې خلاص کړ ما ته وایي کوم کمپیوټر ته غواړې لاګین شي، دغه آی پی ادرس دلته ولیکه. ما ته د قاری صاحب کمپیوټر آی پی ادرس معلوم ده، سو دی لس یو سل پنځوس سل سلور سلوېښت دی آی پی ده، دا مې دلته ولیکله. ګوره ما ته آن د که چیرې دا مخکې دې کمپیوټر ته لاګین شوی دغه کس نوم ښیي، ما ته د دې کس د دې کمپیوټر یوزر نوم چیرې هدایت الله منیب دی، زه ورته هم ته سره کنیکټ شه، چې کنیکټ باندې مې کلک وکړو اوس وګورې ما نه دغه کمپیوټر پاسورډ غواړي، وایي خیته د کمپیوټر پاسورډ ولیکه چې ته غواړې ته لاګین شي، زه ورته هم پاسورډ چیرې یو دوه درې، که چیرې د ریمبر باندې کلک وکړو بیا تا نه آینده کې پاسورډ نه غواړي، اوکې مې کلک وکړو یس مې انتخاب کو، دا سرټیفیکیټ په باره کې پوښتنه کوي یس مې انتخاب کو، اوس وګوره هغه کمپیوټر ماته دلته زما په کمپیوټر کې خلاصېږي. لږ صبر وکړئ، دا د خلاص شو که نه شو، د خلاص د ډېر ډیسکټاپ کې چې شی دی د ده په کمپیوټر کې چیرې ځای کولی شم وګورم، دا د کمپیوټر مرته خلاص کړو، دا فایل د ده په فایل کې ډیسکټاپ کې پراته دي که نه، کولی شم یو فایل چیک کړم، شیر ډرایو هم فعال دی، دا ګوره د شیر ډرایو نه دا استفاده کولی شي، ټول کارونه کولی شي. خو که چیرې زه فایروال ته د خپل کمپیوټر ته لاړ شي، خپل کمپیوټر ته راشي، فایروال کې دا بند کې ماته اجازه را نه کړي، نو بیا زه نشم کولی د ده کمپیوټر ته لاګین شم. څنګه ګوره زه هم دی ځینې داخلې کوم د ده کمپیوټر ته فایروال کې هغه آپشن غیر فعال کوم، راغلم بیا ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن ته راغلم، په دې مې کلک وکړو د ده کمپیوټر ته بیا لاګین شم. ګوره دا ځل مانه پاسورډ نه غواړي، ځکه ما ورته ویل ریمبر پاسورډ، پاسورډ یې سیف کړی ځان سره. اوس راځم د دې کمپیوټر فایروال ته، ځمه کنټرول پنل ته راغلم، کنټرول پنل ته چې راغلم دی ځي کې راغلم ونډوز ډیفینډر وبخې بل څه باندې ونڈوز ڈیفینڈر فائر وال بانے میں کلک کو بند کو بیٹھتا ونڈوز ڈیفینڈر فائر وال اور داغا نروس سراغ لنگورا الاؤ ایپس اور فیچر پر بانے میں کلک کو دے بانے میں چکلے گو کہ گورے تاسو آپشن اخلاصی کی ماتا
زه اوس د ده په کمپیوټر کې لګیا یم کار کوم، خپل کمپیوټر کې نه یم، د نیټورک د طریق نه د ده کمپیوټر ته لاګین شوی یم. دلته د چینج سیټنګ باندې مې کلیک وکړو، دې باندې مې چې کلیک وکړو لاندې راځم، ګوره ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن پیدا کوم. دا ګوره ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن آن دی کنه، دی فعال دی کنه، دې نه مې کلیک لري، کلیک مې چې لري کو اوکے مې کلیک کو، چې اوکے مې کلیک وکړو تاسو سو ګورئ دا بند بند شو. لږ صبر وکړئ چې دا فعال شي، او امکانات شته چې اوس دا زما کنیکشن هم بند شي، ځکه چې اوس کم کار چې زه اجرا کوم دا غیر قانوني دی. خو په دې خاطر دا د وشو، ګوره زما کنیکشن څه شو، بند شو، ځکه هغه کوم شی چې ماته اجازه وه هغه اجازه بنده شوه. اوس دا مې کینسل کړو، دا مې کینسل کړو. دا ګوره دې ځینه خو وشو، خو زه څه کوم د دې د کمپیوټر نه هغه کوم، ځکه چې ختم شو دې ځینه. اوس دا مې کینسل کړو، ګورم چې دا ختم شوی دی که نه دی ختم شوی، لازم دلته بیا یې ګورم. ریموټ ډیسکټاپ ختم شوی دی، اوس د سر نه چې زه وغواړم ګوره هغه مې بند کړو. اوس که سر نه زه وغواړم چې دلته کنیکشن جوړ کړم د دې کمپیوټر ته لاګین شمه، په دې مې کلیک وکړو. اوس چې کله په دې کلیک کوم کنیکټ باندې، تاسو وګورئ چې دا کنیکټ کیږي که نه کنیکټ کیږي. نه کنیکټ کیږي، په دې خاطر نه کنیکټ کیږي چې هغه آپشن یې په فایروال کې فعال کړ. فایروال ته ویلې چې وروره هیڅوک حق نه لري زما کمپیوټر ته د دغه پروګرام د طریق نه داخل شي. انیبل اوس اجازه زه نه لرم. اوس که دی بیرته لاړ شي خپل کمپیوټر کې څه چل کی، لاړ شي هغه آپشن فعال کړي، دلته رہی شي نیټورک ته رہی شي، ونډوز فایروال ته رہی شي، او دلته رہی شي هغه چینج باندې کلیک وکړي، یس انتخاب کړي، او هغه پروګرام ګوره زما کمپیوټر کې دا ډسیبل دی، ډسیبل دی. که په دې باندې کلیک وکړي بیا نو د نیټورک د طریق نه هر څوک کولی شي زړه کمپیوټر ته داخل شي. دا زیاتره وخت آی ټي چې کوم کسان آی ټي کې کار کوي هغه دا آن کوي په دې خاطر باندې. قاری صاحب چې دی اول منزل کې دی، زه پنځه منزل کې، ماته زنګ وهي وروره زما کمپیوټر خراب دی، ختم ماته اجازه راکړه، څه پروګرام دی وایي دا ورډ فایل کار نه کوي. نو زه دې طریق نه د کمپیوټر ته لاګین کیږم، هغه مشکل ګورم چې څه مشکل دی حل کوم، بغیر د چې زه داخل د دفتر ته رایشم، هماغه ځینې مشکل څه کوم حل کوم. په همدې شکل خدای بالا نور پروګرامونه دي، دلته ګوره ډېر پروګرامونه دي. خدا مې ځکه تاسو عملي کار وکړه چې اسانه و، چې تاسو خپله پرې پوه شئ. نو مطلب د دې نه واخسته چې فایروال څه کار کوي، چې کوم شی تاسو ته اجازه ورکړي هغه ته اجازه ورکړي چې تاسو کمپیوټر ته لاسرسی پیدا کړي، او کوم پروګرام یا کوم بخش تاسو اجازه ورکړي نه وي څوک نشي کول داخل شي. که غواړئ چې تاسو هغه سیټنګ شیان بیرته پخواني حالت ته راوړئ، کوم شی کې تاسو ګوتې وهلي، دلته راځئ ریسټور ډیفالټ باندې کلیک وکړه. ریسټور باندې کلیک کړه، آپشن شیان ټول پخواني حالت ته راځي. دې نه وروسته بل آپشن موږ سره دی، ونډوز موبیلیټي سنټر. دا دې لپاره استعمالیږي که چېرې تاسو غواړئ خپل د کمپیوټر آواز ټي ټو چک کړئ، وای فای دا نور شیانو کې ګوتې وهي، دا دې ځینې کول شي، په دې کلیک وکړئ. دا اوس وګورئ رڼا زموږ د کمپیوټر ډېر تیزه ده، زه ورته وایم چې دا ضعیفه کوم، هلته نه معلومیږي. خو زما کمپیوټر تاسو وګورئ، هلته وګورئ زما کمپیوټر کې ضعیفه شوه که نه، ضعیفه ده بیخي تاریخ، چې زیا هغه کومه رڼا زیاتېږي. دې ځینې تاسو کولی شئ د کمپیوټر رڼا زیاته کمه کوي. موږ که ستاسو په یاد وي پاور پلان ویلو، دغه دا پاور پلان دی موږ سره څه شو، پاور پلان په کوم ځای کې دی، دغه دی پاور آپشن. پاور آپشن موږ ویلو که نه، چې څو دقیقې بعد زموږ کمپیوټر بند شي، موږ بیا ځان ته یو پلان جوړ کړو د مای پلان په نامه باندې. تا ته وایي چې ته دا استعمال یې، دا استعمال یې، که دا استعمال یې، کوم آپشن انتخاب یې خوښه ستا خپله ده. بل ګوره هلته ډسپلی ښیي موږ ته که نه ښیي، دویم پروژه ایکسټرنل ډسپلی شته که نشته، ده هلته وصل دی که نه. زه ورته دا ډسکنیکټ کړه، په دې مې چې کله کلیک وکړه هلته څه کیږي، که چیرې زه پی سي باندې کلیک کړم هلته بندیږي. دا آپشن یې ماته راوړ چې دی زه کولی شم هغه کنیکټ او ډسکنیکټ کړم بیرته. که چیرې ته غواړې چې دا کنیکټ کړي راځه، دلته دی ځینې هم کولی شي، ګوره کنیکټ ډسپلی باندې کلیک وکړه، ډوپلیکیټ انتخاب کړه، بیرته هلته څه کیږي ډسپلی راځي موږ ته. دی ځینې تاسو کولی شئ ډسپلی انیبل او ډسیبل کړئ. په همدې شکل باندې که غواړئ چې مثلا پریزنټیشن تاسو چیرته د پروجیکټور د طریق نه، پروجیکټور نه دا کیبل ایچ ډی ایم آی طریق نه پروجیکټور وصلی، تاسو پریزنټیشن ورکوئ هغه که ټرن آف باندې کلیک کړئ نو هلته پروجیکټور کې تاسو ډسپلی نه ښیي، که چیرې آن باندې کلیک وکړو ښیي دته. په همدې شکل سنکرونایزیشن سنټر دی چې پرون ورځ موږ ویل کوم فایلونه موږ آفلاین شیر کړي، هغه کتل غواړئ دلته راځه په دې کلیک وکړه، کوم فایلونه سنکرونایز شوي دي کوم نه دي شوي، صحیح شو آفلاین فایلونه کتل غواړئ په دې باندې کلیک وکړه. نو تاسو دې ځینې هغه آپشن یې ډسیبل او انیبل کولی شي. بس پاتې شو ورک فولډر چې دی، ورک فولډر دا د نیټورک آپشن دی، کوم کسان چې ونډوز سرور لوستی تاسو کې هغه په دې باندې پوهېږي چې دا څه دپاره استعمالېږي.
ورک فولډر مونږ د لپاره جوړوو چې یو فولډر جوړوو چې هغه په نوم د فولډر د کاري هغه ته د هر ځینه کولی شي. په دې مثلا اوس نن ورځ دلته یم، سبا زم بل منزل ته، هغه ځینه چې ماته هغه خپل ایمیل ادرس یا کوم معلومات چې ماته راکړي آی ټي د هغه طریق نه کولی شم هغه د کاري فولډر زه اکسس کړم، یو فایل پکې اضافه کړم، معلومات پکې اضافه کړم، څه پکې ډیلیټ کړم. خو دا د شي سره کار کوي د وینډوز سرور کې، هلته مونږ سره یو آپشن دی په نوم د ورک فولډر، هغه ځینه به هغه تاسو جوړوئ، بیا دې ځینه دا تاسو استعمالولی شئ. اوس ولې ځکه کار نه کوي چې دا د نیټورک آپشن دی، نه دلته مونږ سره وینډوز سرور شته نه کوم بل شی شته مونږ سره. نو دا ستاسو د نن ورځې درس چې دا سو آپشن مونږ نه پاتې وي. د سبا د پاره بل خیر سره په کیبورډ باندې کار کوو. کیبورډ او د وینډوز هغه مهم شرکت کې نه چي، لکه کیبورډ تاسو نه څوک پښتنه کوي وروره، دا آپشن څه کار کوي، دا څه د پاره استعمالو، دا سمبول دا څه کار کوي، دا ټپ څه د پاره استعمالېږي، کپس لاک څه د پاره استعمالېږي، ایف این بټن څه د پاره استعمالېږي، دغه څه بټن چې تاسو په کیبورډ کې ګورئ په دغه ټولو بټنو باندې ان شاء الله مونږ سبا ته کار کوو. د کیبورډ په شارټکټ کې باندې کار کوو، د وینډوز په شارټکټ کې باندې. نو دا زمونږ نن ورځې درس.